ټولو هیوادوالو ته خبر ورکول کیږي چې د دغه فرمان د صدور د نیټې څخه وروسته په افغانستان کې د کوکنارو کښت په مطلق ډول ممنوع دی. تر دې وروسته به هیڅوک په خپلو ځمکو باندې کوکنار نه کوي. که هر چا کوکنار وکرل نو کښت به یې له منځه وړل کیږي او په خپله به د شرعي چلند سره مخ کیږي. همدارنګه په ټول هیواد کې د نشهیي موادو د ټولو ډولونو لکه شراب، هیروین، شیشه، تابلیتکا، چرس او د نورو ټولو نشه کوونکو شیانو استعمال، انتقال، خرڅلاو، تجارت، واردات او صادرات او د نشهیي توکو د تولید کارخانې ممنوع دي.